ټری مشهله شمشاد ادب خبري ټولګه خره غلس نن شنبه د جدي درويشته مو د جنوري 13 منې ته د خبري ټولګه مو د هواد له سیاسي امنيتي او اقتصادي مسلو سر베ره د نړۍ له مهمو حالاتو او پیښو خبرو په لې په مهمو سرټکو حکومت شرعي غختنی منی د نړیوالو قومي مشرانو له حکومت دنجونو کونځو پرانستل غوختي دي چونو او واخګرندو د تعلیم پرمخ باندې مکتبونه او پوهنتونونه خلاص د ملت اساس ته زبلك در توازي وې ملت په دغه شی خفقکیږي د بشري قانون نخسلامه لې وضعیت نا وړه غړلې د بشر خونو 400 م تیر کال د خبرالانو مدني فلان او دني ولکې دوه دا کړې هغه وی له دولتي او غیر دولتي ادارو کې لپاره منکړي او ډی رای میرمن دي مدني فعالیتونه لامل نیول شوی هم دي انجینر لا تر څو په کورنستې خزکارو څخه پرته جواز نه دی ژورنالیستان هم تہدیدی دي دا متقابل همکاري اصل تضمن نه دی پاکستان او جرابیا د ترانزټ پر مخ ته ترخم لار ته ډلې ترخم وروزه د شپې پر لاس واجبان دي بندسوي ده نو د دوه درو بهنور ست دی د خبرو وکړه او امریکا یو ځل بیا په یمن کې د حوسی وسله والو پر اهداف هوایی بریډونه کړيدي د خرغلا زهदत الله احمدي حکومت د نوردنجونو پر مخ ته خونځه او پونتونو دروازې خلاصې کړي دا د هغو څلور دیر شو ولایتونو د دنیا الیمانو قومي مشرانو غوښتنه ده چې د حکومت لوري د خلکو غاک په نوم غونډې تر بلشي او دویډه قرارداد سره د هیواد پر مخته او اقتصادي پیړټاله لپاره یو لړ وړاندیزونه او تره هم شریکیکړي بل خو حکومت وې د ولستولې شریک غښتني منې خو په مقابل کې د ولس هم د حکومت غښتنو ته رانه ووکي د په سپیدر مانې کې د ریسلو زرا د سیاسي مرستيال لوري د افغانستان د خلکو د غق پونوم جوډیشوی غونډه ته د هیواد د څلور دیرش ولایتونو استازي را بلل شوی چې دینی عالمانو او قومي مخاور پکې شامل دي د حکومت ولسترمند اړیکو پټینګخ کې د علماو او قومي مشرانو ونده د جوډیشوی ناستی اصلي موخه ده په غونډه کې د زنونو په کچه کمیټې جوړیشوی او هرې کمیټې په دغه برخه کې خپل وړاندې زونه او طرح وړاندې کوي د هیواد د بیا رغونې او اقتصادي وضعیت د خپله ترڅنګ زیات ټینګار د جنونو د ځډکړو په بیا پیلو دربخش خانومҳо ها... که مشکلات زیادی دارند از جمله بحث میراث های خانم ها های خانم ها و حقوق متعلق به خانم ها و بخش آموزش و پرورش خانم ها طبق شرایط اسلامی و طبق معیار های نظام اسلامی و اصول مقررات ان الله که اقدام جدی صورت گیرد امارت دید اسلامی و عصری تعلیم تا لکچنگچی توجه سویدا نو پدې کې دې دنجونو او خواندو د تعلیم پر مخ باندې مکتبونه او پوهنتونونه خلاص منګه تاسو نه غوښتنې چې د تعلیم په برخه کې اراده تاسو قوی ده دا کوم میکانیزم چې تاسو غواړئ ورته جوړي کې شرعي ورته جوړوي دغه باندې یو څه قوت ښکار کوي دا ملت از تاسو ته زبلك در توازې وي ملت په دغه شی خفکیږي او تاسو به خفکیږئ تا ستکار ډیر دا خیر د نور کارونم راوخلی خدغه کارونم لګزره دمس بسر راکړي او له قوت خارکې خلکو ته خارکې پینځه میاشتې خارکې یو کال واده خارکې پینځه کال واده خارکې ولی په داس یو مبهم حالت کې د تعلیم په برخه کې دا مبهمه حالت بیا د وطن زیاتې بیا د وطن زنه سم جوړولای دا وطن دا علما بیان سي جوړولای دا وطن بیا نظامونه نشوړولای د افغانستان ټول نظامونه چې لمره یې ځتلې د ولسم لا واټل پاسه اسله بیتلې اسلامي امارات بیا دغه غښتنه د ولس د خبري یادوي د اطلاعات او کلچر وزارت سرپرست وايي حکومت مسؤلیت لري چې د ولس غښتنه تر رسیدګي وکړي یقینا دا کوم خلک چې راغلي دي را د کوم زویون راغلي د وی وطنونه دی د ولس د ځلن راغلي دي او باور وکي چې دا دي خبري وزرونو ته زي او په دې هم پوسې چې څوک د دې خبري اوري عور دا او ترې شي ان شاء الله هغه د دوغو مشکلاتو د دوغو ډاکټرانو شپې چې دغه مشکلات موږ د وطن کم مشکل دي او څنګه باید حل شي دا شیان چې تاسو وایست موږ اورېدل څه کسان چې مخکي خبري وکي ماشالله هغه ټولي د واغ پروافیاتون بنادي د امر بالمعروف و نهي عن المنکر وزارت سرپرست بیا وای امارت د خپل ولس ټول شریعي او اسلامي غختني منی خو ولس هم باید د نظام پریکړه تدرناوي ولري تاسو دا چې سونه غختنه وي اسلامي امارت د شریعت د اصول مطابق لابق درته وي لیکن تاسو وظیفه د ادمه مسئولیت چې د دغه نظام همکاري با کوید د قیام د دې د مضبوطیا د دې د وضعیت دغه نظام ملګرتیا او همکاري په تاسو فرض او واجب ده په ورته مهال د رییس الوزرا سیاسي مرسیال مولوی عبدالكبير بیا وای ډاډ ورکوي چې د ولسم په غوښتن او سپارښتنو بغه وروشي خو وسنۍ نظام د ټول افغانانو مشترک نظام دی او باید د پیوړتیا او بقاله پرای همکاري وکړي کلی. په شلکلن مبارزه کې تاسو موږ لځان نه جدا نه بونو په موجوده اسلامي نظام کې تاسو موږ ځان له جدا نه شو پدې که قربنیم دا شریک ده د قربني پر نتیجه کې چکم نظام راغلی د متس شریک نظام دی د اسلامي نظام ساتنه د اسلامي نظام مضبوطوالی د اسلامي نظام تحکیم د هم د افغانستان مؤمن غیور ولادت مسلمان ولادت ذمہوري ده دویمه خبره ده ده چې تاسو کوم رندزونه په کشدادو نم دلته پښته بد نه ستاسو نه منګان وکول په ان شاء الله غوور کړي له شي همدار زمولی عبدکبیر زیاته وی چې د دایښ پونورنکاره ډله چې برهنه ملاتړ حملري زپل شوی او د نظام پر وړاندې هر ډول د سیسي چې په بهر کې ورته ناشته وغونډي جوړیږي ناکامه شوې دي د ریاست الوزرا سیاسي مرستيال حکومت مخالفین له سخت برخې سره په مخکېدون ننګولې دي مولوی کبیر وایي هیڅ اجازه نه ورکه چې د حکومت په مقابل کې وقیع شو په خبرې تخريبيانه سوربای د ولس لوري له سخت بار خلک سره مخشي نو موړه ډاډ ورکړي چې حکومت د امریکا او روسي په شمول له هیوادونو سره خې اړیکه غواړي او هیڅ هیواد ته د زیان سوال او اراده نه لري بل خو نور شروا کې اوسنۍ حکومت ټول شموله بولی وي هغه ډول ټول شموله تاړتي نه شته چې بهرنیان یې غواړي د رییس الوزرا سیاسي مرستيال مولوي عبدالكبير چې کابل کې ویناسته وینا کوله ویل دا زلباحث هوا ته د هغوی داخلي لاسپوڅي اجازه ورنکړي چې د افغانستان اسلامي نظام تخریب کړي د رییس الوزرا سیاسي مرستيال وایي ک هر هوا د افغانستان اسلامي نظام تخریب اراده لري نو لدی ودان دي د افغان ولز د میړاني تاریخ مطالعه کړي منب نه فرادي ته اجازه ورکو چې د مون نظام را خراب کړي او ننبه غلامانو افغانانو ته اجازه ورکوچې د پردې پلمسون باندې د نظام خراب کړي هیڅ چاته دلته اجازه نشته نه د مداخله اجازه شته نه د شوم حرکت اجازه دې چا پرښته او کسوږي کوي افغانانو خپل وخت کې هم خاريجان ته درسونه ورکوړي هم د پردې غلامانو ته درسونه ورکوړي کله هر څوک دلته د ازید افغانانو غیرت موقيف تاریخ دنیا ته تا معلوم دی مولوی عبدالكبیر واي اسلامي امارت د خپل بهراني پالیسي په اساس د هغو هوادونو په شمول چې پر افغانستان يرغل کړي او مات شوی دي ل ټول نړی سره خیا او حسناډی کوټینګغت واړي نو موړه زیاتوي چې اسلامي امارت هیڅ هواد ته ځان رسولو هوټ او اراده نه لري او نړی دي هم افغانان د خپل هواد بیا رغونی تپریک دي اسلامي امارت په خپل خارجه پالیسي کې د ټول دنیا سره په شمول د امریکا چې په مونږه حمله کړي ده پښوبل د اتحاد جماهیر شوروی چې مونږه حمله کړې وو چې زائر وسارنی ولای د ټولو دنیا سره مونږه حسنه روابط حسن, حسن تعامل وروړو افغانستان په خپل ملکی اسلامي نظام سره وساله نور د دنیا سره مونږه کشبکش جوړول نه غواړو مونږ خپل آرام آزاد او مستقیل افغانستان غواړو نور د دو دنیا مونږه پریدي د خپل ملک abatement مونږه چاته zarar رسول نه غواړو په ورته মহল د اطلاعاتو او کلچر وزارت سرپرست وايي د افغانستان او سنۍ نظام ولې سي دي او نور به هم په دغه برخه کې پیاوړی شي خو د ټولشموله حکومت په نوډاندې شوی نسخه به هیڅ کله هم عملی نشي خیرخوا وايي د ټولګډونو حکومت ترشاد هوغه وادونه خپل موخه پرتی دي چې داسې حکومت غوښتنه کوي امریکایان او سر مشترډي څنګه ارته و چې همي شامله حکومت باید چې جوړ کړي ټول خلک باید پکشي وي ټول خلک ستدي هغه مطلب دی چې هغه د دې ایجنټانو نمایندګان دي کنور ار څومره راول <سؤال> دی ته د دې په بولوار نه ده خو مشمولغه په ولا تداخل غاخست دی چې دا هغه خلک وایي چې بږي کې راسي افغانستان اسلامي امه امارت چې دغه مردمی دی نور به مردمی کېښه شالتي به په سورګ وینه خو هیڅ کله په هغه شکل ونه سچ دی هغه وایي موږ ودی دې شصر په ییز دی هغه اجنټانو هغه نه ما اندکان غواړي چې دغه چدغه پکدونه کدونه باندې از موږ اولس دغه څنور استیفراقي دغه څنور کوي اغه امتحانات ورکړي د خپلو پېژندري دي اسلامي امر د دین ومورستی ريپورت په خبرګون کې وای چې دغه ډول کړنه یو طرفه ده او یو نومه باید راتلونکې لپاره دغه ډول بیاساس او یو طرفه ريپورتونه ل ورکړي ډډ وکړي یو نامه پونوم چې یو طرف فیصله کوي نو مونږ یو نامه ته دا خبره کول غواړو چې ځان سره یاداش کې چاینده د دا پاره داس یو طرفه فیصله او نشریااتو نه خداری وکړي حقایق ولارد اخبار بتا صبح نشروي دا غي مطابق هنفې واي حته دا سجالي اسناد هم نو پیدا کیږي چې د وزارت کارکون کو کا محتسبون دي ل خزو سره نسم چلند کړی دی د هنفې په باور چې وزانګړي پروژې کړي چې په بهر کې میشد د پیسو تر لاسه کول لپاره د اسلامي نظام د بدنامۍ لپاره د غو دولت تبلیغات کوي د بشري حقوقو د نړیوال سازمان په فرانستان کې د بشري حقوقو د سرغړاونې لامل بشري وضعیت ناورې بللې داس سازمان په خپل کارينی راپور کې دا کړي چې په افغانستان کې د حکومت له خوا د خزونجونو پر تعلیم او کار پر بندزونو سربیره خبر اعلان مدني فلان انور افغانان نیول شوی دی کبل خو د چارو کار پهان وایي چې حکومت د خزونجونو تعلیم او کار ته اجازه ایجا په ورکولو سره د نړۍوالو د پلمو مخنیوي وکي د بشري حقونو د چار نړیوال سازمان په خپلرکلنی راپور کې چې دوه ورځې وړاندې خبر کړی وایي د افغانستان سرپرست حکومت په تیر 2020 زګر کې له بشري حقونو څخه سرغړونې ته دوام ورکړی د دې سازمان د راپور لمه افغانستان په نړی کې هغه یوازیني هیوا دی چې ښځې او جونۍ پکې لکار او تعلیم به برخه پاتې شوی په پا دې راپور کې ادعا شوې چې سرپرست حکومت د بیان ازادي زپلې خبريالان مدني فعالان او ځیني معترضي زیرمنې نيوي دی. افغان مرمنینه وځل کار منکدی. او تعلیم سره به برخې شي و بلکې اوس نشي کولای په ټولنه کې په خپل واقع توګه د کورنۍ نوري چارې تر سره کړي طالبانو د افغان مرمنو پر مدني فعالیتونو ل بندیزونو سربیره حغویله دولتي او غیر دولتي ادارو کې ل کار م نه کړي او ډی رای مرمنې د مدني فعالیتونو ل عمل نه وشوي هم دي بل خو د چارو کار په هنوي سرپرست حکومت د بشري حقوقو په برخه کې ستونزې لري خونړیوال سازمانونه د بشري حقونو په تړهاو د داړه ول سرګندونکو پر ځای په افغانستان کې دشتانه وړه بشري وضعیت له مهالولو سره مرسته وکړي متأسفونه کومه فی صابخ په اساس مویشوری سیاسي ایستاباته را مطرح بحث قرار میدن درته دونی مثالو گزارته میلیونҳо نفر از شهروندای افغانستان با فقر محتمل شده مواجه است پیغام سازمان ملل به دې مردم چی هست د چې اړ یو شمېر نور کارپوهان بیا د بشري حقوقو د چار نړیوال سازمان لاره پور سره ترډیره موافق دي د دوی په خبره سره پر راس حکومت دی د یو قانون لمخي د خزو جنو او جنو تعلیم او کار ته اجازه ورکړي د بشره کود او ځمې خبره واقع فالاتونه فالاتونه ده چې جنین لا تر سپکورنس خزه کار او سلطه اجازه لري ژورنالیستان هم تحديدي دي عم داسي سیاسي فلتونه مدني فلتونه مناسب دي د وایني وخت څخه د دولت تنظیم ته په کار سره دوو مسلو ته د قانون پټو کار کزادي ورکی د بشري حقونو د څارنړېوال سازمان راپور په اړه مو د اسلامي امارات د بیان نظر وغو ځواب وړاندې کړ د دې وړاندې ملګرو ملتونو هم په راپور کې ویلي و چې د سرپرست حکومت لخوا د بشري حقونو په نقص کې کموالی نه دی راغلی په کابل کې په مرموز ډول د وشل شوی استاد عبد الرشید قاتلین ونیول شو د استخبارات او لر ریاست د عبد الرشید درویش تو قاتلین چې یوای خز او خزینا او یو نارینه دی په کابل خار کې نیولې دي نیو ورشی وی کسان خپل جرمنی او وای نو موړی د پیسو په بدل کې واژه غختلې چې له هوا د وتختی خو نیول شول د یو شخصي کورس د استاد جسد دیر لس ورځې وړاندې د کابل په قرغې سیمه کې پیدا او په میدان خار کې خاور ته وسپارل شو دا میدان خار اوسېدون کې عبدالرشید درويش چې په کابل کې یو شخصي کورس درلود کابو دوه اونۍ وړاندې د یو پلان شوه د سې په پا پایله کې د دوه کسانو لوخو ووجل شو او جسدې د قرغې په دیربانو سیمه کې ومندل شو عبدالرشید درويش چې په ډیره بیرحمه ووجل شوی وو د هغه خپلوان او عام افغانانو د قاتلینو د نیولو غخت نه کوله خو خدای ولادت په ټوله ټوله نه ټول خلک د عبدالرشید ستائنه کوي او ټول خلک یې خوشاله دي ګېزې چې ورته موږ به ګوسي منګل وبونه وستې دا پازي سره چاپی خواته او مرمه وشتې سوي شاته مرمه ووتلې ده لسره نه او نور د ابو د سترګېم شناونه دینه معلومیږي چې fiziki برخور د مرستره سره وایده او هلسه وایم مخکله شويشتل نو امکان دی ولري ل د پیخه چې ډیر لس ورځې تیريږي په همدي موده کې د اسلامي امارات استخبارات وتواندل چې د نوموړي قاتلین تعقیب او پیدا وکړي د نجلا او فریقولا په نوم د غنیول شوی کسان چې د میدان ورډګو اصلي اوسیدونکي دي او د کابل خر په پنځمه ناحیه کې ژوند کوي اعترافي کړي چې د متيولا په غوختنه استاد عبد الرشید لمرای لزان سره ملګری کړ او رسته په موټر کې د بيغهګ تومانچې په واسطه و واژل ته مې د نور د مرکز د کوټه شروع کلی او په کابل کې خپل خلک پنځمه نویا کې وو فريق علامه ته ویل چې ماتيو لاديف د رشید پلاډو خماندا نو د رشید پلامانت جوړي ماته د خبرو کړه ماته ویل چې ته اوس رشید سترتباتونی سا د دې سره ملګری شاو د دې هر معلومات او نو واخلا یعنی موږ دې اپ رقم نو د به ماو فريقلا استاد رشید له سرناو نه بوستل مریامه پوره او اته موشت خو د کی فریق الله ز استفادہ کړم ما ته ول شي پلار ولم مګر په مې صدر شیدويست نو مې فریق الله د محمد حضرت زوین د محمد خان مسایمه د میدان وردا کوله د جلیل ز سوال دی د تزوالات د کلی وسدن کین فیلس کونه د قابل پینځمنه هیر کده د اولاد النصر زوی چې لندن کې اوس وو وص سی د غوي او د عبدالرشید د ځایر زوی د تر کورې خپل کورنۍ مابنس کې دښمنۍ ولا د غو پدری کې مونږ ته دښمنۍ په مقابل کې مونږ ته 15000 روپۍ منلوي او مختلف عبدالرشید مونږ ته قتل کړي مته ولا په اجازه باندې مونږ باندې خودی قضیه کې بل نیول شوې کس فريق الله اعتراف کړي چې په لندن کې د متيولا په نوم یو کس چې ځان یې د عبدالرشید د پلار د خمن معرفي کړي وو په وژلو یې د 2000 او 15 لک افغاني منلوي استاد عبدالرشید چې په شارنو کې کورس درلوده د نجل په توسو ته باندې چیزی ورته ټیکسيوان معرفي کړي مر بیرون وروه په ټیکسي کې کانس زو نجل او عبدالرشید وللاډول <سؤال> دلسه مريم په طرف باندې چیزه مخسد کې ټکسیوان په نوم باندې او عبد الرشید مخسد <سؤال> کې څنګه مسره ناشته نه زلا شاته و بنه زلا زما په اشاره باندې ورسته او عبد الرحیدو <سؤال> وشته نو عبد الرحید استاد عبد الرحیل لقات نن موږ وختل چې ایران ته لاړ شو موږ ونیول شو او متیولم فریقلات ویل شو دلته منځو سزه د پیسې در کوم پیسو بدل کې نو کله چې دا قصه خلاص شوه او ورته پیسې راولګلې خو فریقلات مان عمر کړو 2000 یورو ورته راولګلې فقایدی په خاطر چې ملک وزید اف탄 او نور نه پیغام پنځلس لکه کنه لکه چې ما په نظر ټوټه مرسته منللې عبدالرشید چې څوکاله یې په یو خصوصي کورس کې د انګلیسي ژبې تدریس کاوه شاوخوا یو نیم کلوړاندې د کابل په شهرناو کې خپل شخصي کورس جوړ کړي وو چې ګڼ شمیر د انګلیسي ژبې زدهکونکو درلودل او له الحمدلاره د خپل کورنۍ اړتیاوی پرې کولې د استاد عبدالرشید د قتل قضیه کې د نیول شوې قصانو د اعتراف پوترو مدنموړی کورنۍ او خپلوان سره خبرې وکړې چې په لندن کې د متیولا په نوم میشت کس چې په قضیه کې هکیل بلل شوی په اړه یې نظر وښلو چې آیا په ریښتیا له دوی سره په خوانې بد ی شخړ لري او کنه ل مونږی وخت وغوښتل او پته مې پریخو د استخباراتو لورياست د معلوماتو لمخه د عبد الرشید قضیه کې نیول شو کسانو لپاره پېخې ورست وغوښتل هغه موټر چې نوموړی پې په قتل راڅولای په اور وسوځوي او ایران ته لته ګورستې فرانسې ته د ټګ هوټ کړای وو چې د استخباراتو لوري ونول شو او دا محل په زندان کيدي پاکستاني ور بیا له افغانستان سره د ترانزټ پر مخ د تور حملاره تړلې ننغه هر ځای چې چرواکي وي پاکستاني چرواکو د بارونکو موټرو پر سرغونکو پاسپورت او ویزا جبری کړیو پام دې باندې د تور حملاره تړلله چرواکي چې با افغان حکومت هم د پاکستان دی پریکړې په خبرګون کې بل مثال پریکړه کړیو هغه پاکستاني موټر واران ته اجازه ورنکړي چې د افغانستان ویزه ورسرني پاکستان چې تاله افغانان سره په سوداګری کې پرټګی تورندي تازه یو اربیا د ترانزیت پرمخت تورخملار تړلې پاکستانی خبريالانو په پا دې اړه ویلي د تازه پریکري لمخې د پاکستان حکومت پر هغه افغان موټر چلونکو پاسپورت او ویزا جبریکري چې پاکستان تلوي بروند کې موټر چلوي د نګرهار ځای چروا کې هم تایید وی چی پاکستان د هر راشت ترانزیت پر بلاندی د تورخملار تړلې ده دوی په خبره دا چې پاکستان له افغان موټر چلوونکو د ویزه او پاسپورت غوښتنه کوي دوی همدې په بیل مصال عمل پټوګه له پاکستانی موټر وانانو پاسپورت او ایزاوري دوی وایي لدی پرته به هیڅ پاکستانی موټر وانته افغانستان ته د داخلي دو اجازه ورنکړي تر خند روزه ده شپې پرلس واجبندي بندسوي ده نو د دو درو به نور ست دی د خبره وکړه اول به نه دا چې هغه مرزان چې پر چوکون باندې پښتونخوا ته اولې الته تداوي کوي هغه به هم لدې ورسته پاسپورت او یزه ترلاسه کوي هرپوهن پاکستان ګرموي چې تل په یوه او بل په مل افغانستان سره په سوداګری کې د ستوندو ایجادولو حاڅ کوي دوی د ترخملاري تړل کیدل د دواړو هیوادونو د اقتصاد پر زیان بولی او په وړز محال کې د سوداګری زستوندو مخنیوي لپاره ل سرپرست حکومت څخه د پاکستان پر ځای د بدیل لارو د پیډاکولو غوښتنه کوي د افغانستان او پاکستان ترمن سوداګری زړکې سيدي د دواړو هیوادونو لپاره مهمه ده پتاسو په سربیدوایي سره د افغانستان پاکستان او, دی. پا دا دا پا او افغانستان پاکستان ترمنز اقتصادي او تجاري اړیکې هميشه د سیاسي اړیکو سره بي دي د دل پارا څخه په اوګد محل کې موږ د دغه څونځه پټولا معنا باندې حل کړی په کاردار سي د دوړ هواډونو ترمنز یو کمیټه جوړه شي او د دې کمیټې په اساس باندې د افغانستان او د پاکستان ترمنز تجاري او اقتصادي اړیکې سیده د تعریف شي راغیل سیل پاکستان سره زموږه اقتصادي او تجارتی اړیکې تعریف شوی ني موږ په وخت نه وخت دغه څه مشکلات او ستونزې سره بمخالف کیږي ځینور کارپوهند د پاکستان د پریکل پرولانډي د سرپرست حکومت به لمسل عمل لستای او زیاتوي چې په دې توګه پاکستان شایخ پُلنیوم ګرچاوت متوجي سي کله هم کا د زراعتي محصولاتو درسیدو په وخت کې د افغانستان څخه زراعتي محصول لکر خیاغي غړیاوړي نو <تصفح> پاکستاني حکومت اور باندې تاروفي پورٹکی او یا هم د دوی موټر بهدون ل یو معجز دلیل څخه دا حالت ودرې پوره زور زوی پټمکای پدینم پا پاغینم باندې حکومت د افغانستان ته هم پکړد چې پل بمثل کارو کی د دوی سخر راغل رات را را چې کوم واردګی کوم توجارتي توکی په هغه باندې تاروفي پورٹکی په هغه باندې کوم دولبان چې ها پاکستان حکومت کی ائنی ترتیبات پکړه د افغانستان حکومت هم تر لاسلاند دیونی سي تر څو پوري چې دوی یو څه اقتصادي ټکانو هم ورکړلی شي د لومړي ځل نه دي چې پاکستان د ترخملار د ترانزټ په مختري بلکې ل دیولاندي دی هم د دی هیواد له افغانستان سره د سوداګری ټکنیکولو لپاره د ترخملار تړلې او د ملیونونو ډالرو په ارزښت زیانې د توړو خو سوداګرو تړولې دی حکومت لا برېټانيه غوښتي چې نړیوالو ته د افغانستان مثبت تصویر ورانګي د ریاست الوزرا سیاسي مرستياله د ريپټاني له شرزدافير سره لیدنه کوي چې بريټانیا کولای شي چې د حاکم زینت خلاف نړیوالو تدا افغانستان خان ضرورت اند کی شنون کې بیا وي سرپرست حکومت هم د افغان ترڅنګ نړیوالو مشرغو غوښتنې اومني ټول نړی سره تعامل تضمینه برابر شي پاپغانستان کی د اسلامي امارت لبیا واکمندو شاوخا د وکالتیږي خو د هیت سیواد لخوا یې حکومت په رسميت نه دی پیژنل شوی د غکار د افغانستان او یو شمیر هیوادونو ترمنز د بیباوري بازاره مستکلي جنې هیوادونه په افغانستان کې له موجوده حکومت سره د خپلو سیاسي اړیکو جوړول پر هغو شرایطو پوري تړلي غني چې و وړاندې کړي دي د رایشل وزیر سیاسي مرستیا له د افغانستان لپاره د برېتانیا شزدا پیر هم په همدې موضوع غېدلي په دې لیدنه کې له برېتانیا غوښتي چې د افغانستان مثبت انزور نړي تولاندې کی اسلامي امارات د بريټانیا په شمول لټولو نړيوالو سره مثبت تعامل غواړي بريټانیا د افغانستان دښتینه یانزور نړيوالو ته وړاندې کړي شروونکې بیا وایي نړيوال افغانستان سره پرښتینه ته غمختن دي او د خپل موخو د تعقیب په هڅه کې دي دوی وایي کنړيوال غواړي د افغانستان سرپرست حکومت پر رسمیت وپیژني لمسولینو سره د مخه مخدهغه اندېښنو پاړه وغيږي چې د افغانستان اړ لري اوس کوو کنړيوال غواړي افغانستان کې وکه سهولت همشي او د طالبان حکومت پر رسمیت پیجن دل شي دوی باید نړیواله غوند دایره کې او په دغه غوند کې د مارتی اسلامي مشرتابه با هم باید ګډون وکړي ترڅو د یو بل سره هغه نیو کې چې پر یو بل باندې لري او دغه د هللاره پیدا کې مساله پر رسمیت شوټه حکومت ها د 100 بن ملی مستلزمه پذیرفته شون یوسه قواوی او میثاقای بن ملی وي شي ترڅو چان پذیرفته شده و کشورهای مختلف دنیا مطابق آن خود رایار را نمودند در زمان در صورت که حکومت سپرست فیلی افغانستان هم جای خود را مطابق قوم میارها به حکومت دائمی و متخب مردم افغانستان مطابق با خاص رضای آنها و مطابق با کنوانسیونها و مساقای بین المللی ایار نکند قوانین سخیرانه علیه زنان خران افغانستان را از بیان نبرداشت در مورد حقوق بрасې شخصونه یو حکومت وایې دومای کارونه هر کس ماړه د قبولیتو ځای نه بوډه خو جنې نور شون کی بیا غوښتنه کوي د افغانان سرپرست حکومت ته هم د نړیوالو مشروعیت ته ترلاسه کولو په مخه په خپل پالیسي کې د نرمخت اختیارول پکار دی بیا هم اسلامي مرخصا ورکونه شوې کولای تر دې دموکراتي خپل اداره خپل دولتي جوړښت هغه د سرپرستی سخه او پاسي غدیبی ملي شورا درنه دی ولې سي مشروعیت تر چتر لاندې راو یا اساس قانون نړی لري خپل ته شوه خپل یو کې دولس مزه په ځای کې د دولت کې د دولت پرکو د تسمینو کې تشې دي سلاهم نیمګړي پات دي ما تذكرې د په هي سیمه افغانان کور دننه خپلستون څخه لري هڅو د مشهور حکومت رم اسکول لپاره اول سرغه مګیو کو د ملي وسې کې اساس قانون رم اسکول په برخه کې تکلو اسلامي امارات ته پکار دي چې پړپل تاګلورا کې یو ووره بیا د یو کتنو کړی او همداسه ځین مسایل دي چې هر کله نارایوال ټولنه بهونه کوي لکه د خزو د کار کاول او مساله یا د جنونو د مکاتب او د پښتنو نو مساله ده, ده باید هغه په بینول افغاني جرګه کې حل شي او نور د نارایوال ټولنه ته بهونه پاتې نشي چې د شرو کو په خبره د انجونو پرمخت د خوونځیو د دروازو پرانستل مهربان اوته په دولتي او شخصي داروكي دکار دا کول او اجازه ورکول او دیت ورته پرامو افغانانو لګول شوی نور بندزونو لري کول هغه څه دي چې پر سرپرست حکومت د نړیوالو د اعتماد پرمست کولو کې همکاري کولای شي پاسپورت سیاست په پا کابل کې د پاسپورت د ویش دوا نوي مرکزونو جوړي د ادریسات مسولینوې د وېداسي طرحې پر جوړولو کار پیل کړی چې لمخې به په کابل کې د متقاضون لپاره د پاسپورت د وېش مرکزونو شمیر زیات شي دوی زیاتې چې د پاسپورت د وېش لړې په شفاف ډول روانه دا او تیر کال لسكونه لسكونه کمشن کاران او جرګان عدلی او قضایي ورګونو ته ورپیژن دی لیوي د پاسپورت لري اسد د تیر چړشمبي په ورځ پر کاغذي غوتن لیکونو د پاسپورت تر لاسه کولو لړۍ فایل کړه د ادري اسد و ين نور الله پټمن ل شمشا سره په مرکه کوي چې دغه لړۍ د پاسپورت تر لاسه کولو کول لپاره د سنتو درمنست کولو په پا موخه پیل کړي ده او یو واځي تیر چړشمبي سه باندې شل زره کاغذي ارزې تر لاسه کړي چې چاري په چټکې سره برسې شوې دي په لومړی ورځ زوږونه کسان رغلې او چې جملې څه هم کوم ا شل زره کسانو ته سپینر از د دوی را وخت سره ټوکن مور کړل په دوی موږ ټوکن نو ویشل دی ورزې ټوکن دغه جمله څخه هغه ارایز ټوکن موږ ترډې را ترکارلاندې نیولې دي نن دې اونې لوړنې ورځ دی افته ورځ دی افته ورز دی, دی ورزې ټوکن چې کومه ودول تر لاس کړي وو هغه ټوکن ترکارلاندې او اونې ارایز ویشل شول هېواد ول راغلل پایست څوک ته ویل وی څوک نور بادي ته مراحل کوي نو خپل ریزی تر لاسکړل نو موندای وای دی پاسپورت ریاست رهبرۍ دی ودا ستاره پر جوړولو کار پیل کړی چې لبشپړی دوسرابې په قابل کې دی پاسپورت د ویش 29 مرکزونه جوړ شي د پټمن په خبره په قابل کې دی پاسپورتون د ویش 9 مرکزونه جوړیدو موخه د پاسپورت د ویش په بهیر کې د اسنتي او رمستکول دی او ټول تخنیکی چارې بشپړې کوهغه کپی سٹاپ ورته برابر کوهغه کومه سئله چور ته ارتیا دغه ولرو غي څخرو سمون د مراکز شروع کوو پیداوی نو امکان نه ولر چې دوا شاوخه پوری مراکز مون مرکز کابل ک خلاص کولې دا تره ترکار لاندې دا خلاصو به زکه مونږ په یو ریښت مرکزی باندې اکتفانه کوو پسنجې بای بای نور څنګه مر سره خلاص شتر سوې ودوال پسنی سره او پاسپورت ترلاسه کی ووخ واړی مون کار کو انسلام د څومره مودې چې وخه څخوروسته مونږ کوشش هم د غدې د مرکزي خلاص کو د پاسپورت ریاست د معلوماتو لمقي د ام غړې په ټوله هیواد کې په ورزني توګه شاوخه ته زرټو کا پاسپورتونه ویشل کېږي او د غشمیر زیاتوالی لپاره هسي هم روان دي باتمان ازاتويچري پاسپورتونه د ویشلړې په شفاف ډول روانه ده او تیر کال تیر 200 د کمیشن کاران او جل کاران ادلي او قضايي قانون ته ورپیژندل شويدي انته پاسپورټونو د پرخه کې چې جلکریکو ولېهد چې کولې هغه نیول شي وي د انوند کزي ورګانو تسپرل شي وي تر سو باندی تې مراحل باندی د تسپرل شي د ځرانې اور ځواني لاندې نیول شي تر سو هغه معلومه کړي چې څکړې دي نو په دې برخه کې چې باندې 200 شاخو کمیشن کران جلکران فساد کونکي په څور لسیو خلپو شاخو کې نیول شي او نو پټولې کې ری پاسپورت یې صد پروسي کومګه هڅه وکړي دا غته جلکرې خدمات یې وسو نو ما وړې وای د پاسپورت د اخیستلو په برخه کې د کمیشن کاری کاچا ټیټه شوې ده د پاسپورت ریاست د معلوماتو لمشي پاسور لسو 2 هجری المریز کال کې پټول هیواد کې سباندي ورلکه پاسپورتونه ویشل شي او دغه ریاست .org کې وچی بانکونه ته د پاسپورت د تاریخو د ورخه کې د سنتيور مستکولو په موخه بل یوشمیر خوشي بانکونه سره تړون اصلي کړي سام څو مهم اقتصادي خبرونه په خوست کې د شاوخات 2 کیلومتر په ګډوالي د استنادي دیوالونو پروژې د 50 میلیونه افغانيو په ارزق ګټه خستنه تسپورل شوې دغه پروژې د خوست د مرکز روانه په خټکی د ریخيلو خضر پیرانو زیانو او زیانو کلوکي او د سپریولس ولې اړوند په افغان دبي او کاني کلوکي تدبیق شوی دی دغه پروژې د خوست د شمال خرم سیندي زفری حوزی رئیس عبد القیوم ثابت په افغانستان کې د ایف ای او سازمان رئیس ریچارډ رنچارد او یو شمیر سیمئیزو مسولینو او قومي مشرانو پښتون کې ګټه خسته ته وسپارل شوی یا د پروژې د ایف ای او سازمان په معلوم لټړ د شمال خرم سیندي زفری حوزی ترڅار نه لاندې پلی شوی چې پکې سلګونه کسانو ته د کار زمينه چمتو شوی او زرګونه جریبه کړنې زې کې به یې پرمټ د سربن لوګوا خصه خوندې شي دکليو بیرغونې او پراختیا وزارت وایي چې د نورستان ولایت په نه هولسواليو کې د سباند وللس ملن افغانې او پاره ځخ سربندونه او کانالونه جوړيږي یاد وزارت یې تاکید کوي چې د دې دلې په دریو ولسواليو کې دکليو بیرغونې او پراختیا د سرپرست وزیر له لوري د کانال او دوا ذخیروي حوضونو چاري په ملي ډول پیل شوې دي د وزارت په خبره چې دی پروژه سربدې سیمې سلګونه او سیندونکو ته د کارځینه برابر شي او وروند برخه کې به د دې ولسواليو ستونزې ترړي ربرېده حوار شي ټول غټو وزارت وای په پام کې ده چې پروان هجرن مریض کال کې سبند یو 16 پراخټي د ترني او ساتني پروژې بشپړ کړي چې په دله کې کابل کندهاره لوېالار د افغانستان حلقوي سړک او د سالنګ لوی لارې بیا رغل شامل دي د وزارت ویاڼه څنګه کوي چې د پرختي پروژو بو دی جله کورونی او اوییدو تمویل شوی او د سباندې 2 میلیارډ افغانيو په ارزښت د 4 او 7 د 15 پروژو کار بشپړ پر شوی دی خو د اقتصاد وزارت ډاډ ورکوي چې د هوادوالو لپاره د وزارت هڅه کوي چې نورې پنګونې هم جلب کړي شوغويو نه مخکې د سرپرست حکومت اقتصادي کمیسون په یو خبر پاڼه کې ویلي چې دغه کمیسون د ملي تدارکات لوړي د 10 میلیارډ نیو پارڅه سلیریش به لا بل پروژي منزور شويدي کندهار کې د پونبه د پروسس فابریکه ذات شوې خو د برخنانشتواله له هم د دغه صنعت پر وړاندې ستر خنده د فابریکو امریکانو د برخنانشتواله نشټوالی کورونه له خنده او ځن سره مخکړې دي <coughs> بابا خاني سره ورته مهال د ده کندهار ولایتي مسولین یادستونه زمونی او د جرهال داډي دا ورکي دا کندهارد صنایو قانون خونی مسولین وای سش کال دغه ولایت کې د پومبه د پروسیس ترونو په فابریکو په پا پالیت پیل کړي چې اوس مهال ټول ویش فابریکه پومبا پروسیس کوي او راتلونکي کال به درې نوري هم پالسي د یا د خو نیما شرواي د فابریکو د ډیرې دوسرې د پومبه پروسیس هم زيت شوی او سش کال تروسه کندهار کې 450000 پومبا پروسیسوي ده 160000 پومبا د فصلو څخه ټوله کړله دغه پومبه څخه موژ د یعنی د دا پومبه داني سره چې ټوله پومبا و موژ یووازي یو 1500000 زره ټانه معلوچ پیسې پروسس کړل د کارخانو په توسوټمو دا پروسس کړل او بهرته مو صادیر کړل 50000 ټانه مو د دې څخ غوړی تر لاسه کړل چې غوړی از مش خپل په بازارونو کې په مصرف رسېږي هم دا رنګه 30000 ټانه زموږ د دغه پومبې څخه کنجاره لاستراول ورته مهال د پومبې د پروسس فابریکالرونکو وای د برښنا نشټون د دوی صنعت پکې کړی او خپل پابریکیټر ډیره په پا جنيترونو کې له ویټه د کار ډیر مسراب کوي د پومبې د پروسیس ته وی پابریکی مسول وایي چېرې د برشنا ستونزې حل سي نو تولید به زیات او کارکونکو به ډیر وو ګماري لوې ستونزې زموږ مشتون زده ده چې موږ د بارټ نه شتون دي د بارټ نه شتون سره د مشکرخاني زړه وخت ولاړی او <تصفح> زړه در وخت موږ نشو هم د دغه بارکستون لامل ازيان نصیب شوه د ورځ په جریاني کې څو بار برکته کیږي کچیر د بارکستون زحال سن بیا صنعتي پارک ډیر پرمختګو کیو خبره زده چې د بجیر کسان په کار وګمارل سي او کارخانه به دونداره کار پیل ک د پومبې د پروسس فابریکو کې بخت کسان وای چې د کندهار صنعتي پارک د برشنا ستونزه حل سي نو د دوی په څیر زرګونه بیکاره کسانو ته به کار پیدا سي او هم په هیوات کې کورنی تولیدات زیات سي د دولت صدقه له د روشي مشته د برق زمينه برابر کې د موږ اوس ماشينه په جنراتر چلو او په جير د برق زمينه مشته برابر سړډ کاريګر اخته کې او ډير به د کار پر مخته کو کې ډير به کرښانيه په پاده سي بس مور د غشتندو حکومت سره چې برق ته جوړ کې ان شاء الله موږ ډير کاريګر تقریبا اوس 30 کا ساخته او 15 40 25 کا ساخته کې ورو په د کرښانه کې په تیر ډول <سؤال> سيزو کې د کندهار د برشناستونځه پا اساسي ډول حل نسول و سم د کجې کې بند برشنا د وبو د کمشت لا مل کته ده او یوازې ډیزل یا سولري برشنا کندهار شار ته ور کول کیږي چې دا د شار د اوسې دنکو او په بریکالرونکو ستونزې نه حل ولای د خصوص مرکز په شمول د دولت په بیلابیل ول سولري او کې دا توچ دیمونو چارې دوام لري په خوست کې راتللو چوکټیمونو لړلې دا محل د شپږ لسمن افغانانو په لګښت د تو چوکټیمونو څارې روانې دي د مسلون په خبره یاد چوکټیمونه په دغه ولایت مرکزی سیمو سر베ره په بلا بیلو او سالیو کې جوړ شي د چارواکو په خبره چې ټولثال په خوست کې د اطلس چوکټیمونو د جوړیدو پلان لري چې لړلې د تو کرونه عملان روان دي دوی زیات وی چې جربه د پاتلاسو چکډې مونود جوړېدو چاره هم پېل کړې چې ورسره به د غو ولایت په ډېره یو بارخو کې د ابود کنټرول سره به را د ابوکا چا هم لوړشي مرجي وزارت لوخانه اطلش چکډې م منظور شې وې دی او دزنم شې وې په دې اطلش چکډې مو کې پاتو پا چکډې مو باندې کار روان دی تقریبا په دې اټو چکډې مو باندې 14 میلیونه 15 تلويک لاغت تر ازېد اسلامی امارات له بودیجینا د ټول لغت پکې یا چکټې مونچې د بارانونو او بو د مهار او سمکي لاندې او بو ساته له لوړې دا سربېره با ورسره ګړني کړني ځکه سمکي هم د او بو برخمن شي هم مهاله به ډېرې خلکو ته <تصفح> پکې د کار زمينه هم برابر شي چې یو خو د خوګه خور د غرنا د صحرانا انتقال کېږي نه بل زيده جمع کوي ایبودل تسوتل کېږي د دې ستر لونډي د زړزمنایي د نظام کلونډي به زیاتپوله وروري او بلغهټه داغه دوه چې دا غي بو واغه وخت په غورکی کې چې کلاوی تزرورت شي ورته محل <مدال> ځای خلک هم په لرو پر توسمو کې د یادو چکډي مونږ جوړې د لخرا مهم ګني د دوی په خبره ل دې سره په زمينه برابر شي چې په غره نيزو سیمو کې لا ډيري کړانې زمکي وداني شي او ور سره په خلکو تهم په وغت او لن محل کې د کار فر ساتوناره ما ایستشی د دمک فر ډېر ګټنرم لرلی شي او موږ بیا د امارتنه د شتا حکیم نظام می دا غوښتنه کی چې کچېری کې داسپو رژیم ته ننرم پلاره کی د د په خاطر چې موږ به مداخلکم کوي مسروب شي د غیر دین ته می ډېر خښوري چې موږ ته په ډېر است په داو کوې اې ډېر دم خو ته منځ کی دی هغه به می په بودی کی په خصوص کې د یادو چکټی مونږ د جوړدو 44 محل په الکیږي چې د دغه ولایت اوسیدونکو له حکومت په دې بارخه کې د لا ډيري پنګونه نه غوښتنې کوي د دوی په خبره کې حکومت په دې تاڑاو همکاري وکړي په دغه ولایت کې د لوی بندونو جوړېدو ته هم زمينه برابر ده جالابات خار کې د امنیتی کمری نس په وړاندې سل شوې د ننګرهار امنيتي چارواکي وایي د جرمنو کچې ټیټوالې په مخه د جالابات خار په بلا بیلو برخو کې امنيتي کمری لګولې دي د ننګرهار اوسیدونکو د سرپرست حکومت د غامستې او د جالابات خار نورو لری پروتوسیم متي هم د غځیدا غښتنه لري د ننګرهار په امن کمندانی کې په جلال آباد ښار کې د چورونکو امنیت کمرو د پرانيست مراسم دي چې د جلال آباد ښار په بېلابېلو سیمو کې د امن د ټینګښت او د جرمونو په کچه کې د کموالی په مخه لګول شوې دي امنیت چرواکي وایي د کمریبه د امن کمندانی د مسؤلینو له لوري ترل کیږي او پرمټ به د خلکو د سر او مال خوندې توپ ترڅنګ د مجرمینو نیول هم آسان شي نو ننګرهار مهشتو له څونو ته کاروبارانو ته تجارانو ته عام خلکو ته ټولو ته ان شاء الله اطمینان او ډاډ دا ورکوي په انشاء <applause> الله ولزی دا اندله فاربه په نګرهار کې چوک جرمي پکونه کوي خو کاحيانن کیدی انشاء الله مو بيد امنیت <البولد> کومرو له طریقه په ډیر کم وخت کې ګرو او امنیتي او اړدي او قانونته وي تست بل په لود نګرهار اوسیدونکو <البولد> او سوداګر وایي د <البولد> دغه <البولد> امنیتي کومرو په نصب دو <البولد> سره جي امنیتي اندخني کم شوي او غختنه کوي چې د <البولد> غلړه دي د جلال آباد خار نورو لري پروت سی متهم قضبي خوشبخت دي دا چې د دغه امنیتی کومرو واحد ادرس معلوم ده او ده دی او د هغې په نیولو د مجرمانو په نیولو کې به ان شاء الله چې ډیر مثبت رول ولري چې ما حتی تر کوره پوری نه شتلې پی اس ام تر سره پای پوری منګنه شوړې خو د امنیتی ځواکونو د اسلامي اماراتو مونږ ګر عزت منند یو د امنیت پرابته باندې د ننګرهار امنیتي چارواکو ل دې وډاندې په یو خبري کانفرنس کې ویلي وو چې روان کالي د ننګرهار په مرکز جلاباد ښار او لسوالۍ کې د بلاویو جرمونو په تور څه باندې 1500 کسان نیولې چمتلتي او قضايي ارګانون ته ورپیژندلي او پراتونکو کې د امنیتي کمرو پرمړ ب دغه کچا ټټشي اوس سمته مهم <مید> بهرني خبرونه امریکای او زلبیا د یمن په حوسی ملشی بریدو نه کړي امریکای چارواکو ویلي د یمن حوسی ملشی رادار سیستم یې پتوغندې وشتلې تر څو پسر بهيره کې دیډلې د غوخونو مخنیوي وکړي لدی و ورځ روان دی امریکا او بریتانیا په ګډه د یمن د حوسی ملشی پر اهداف وسلګونه توغندې وشتلې و بل خو د غزي په تراړه اسرایلی ځواکونو په بریدو نو کې لسګونو کسانو ته مرګ جوړ پلاوخته د دې ترڅنګ ملګرو ملتونو د اسرایلی چارواکو لخوا د تسمیم لمخې چې لغځې تراره ټول فلستيني وګړي بل زائد شری اندیک نه خودلې بل بل او په غزه کې د اسرایلی ځواکونو لخوا پر ملکی وګړو بریدو نه او د غلطه د سخت بشري ناورین د مخنیوي لپاره په ګڼو هیوادونو کې یو ځل بیا لارېون نه شوی او پر غزه د اسرایلو يرغلي غندلای د اکټوبر لومې چې اسرایلو د غزه پر تراره بریدو نه کړی تردیدمه نگدی چالي زر کسان وجل شو او ل شپه ته زر زیات ټپيان دي دی چې ډېره یې ښه یو مشمان دي بريټانیا له اوکرين سره امنيتي هوکړه لاسلیک کړه د اوکرين ولسمشر ولادمیر زلنسكي وې تر هغو چی اوکرين د ناتو غړي توپ تر لاسه کوي د امنيتي هوکړه به شي پایلې ولري بلخو د بريټانیا لمړی وزیر ریش سوناک له روسي سره د اوکرين نجدید وکلنه جګړه کې نړیواله مرسته مهمه بللې ریشو سنا کوي چې لو اوکرين سره په تړاو کې کال کې د 3.9 مليارد ډالر په ارزښت په وزیمرسي وکړي نو موري له اوکرين سره امنیتي همکاري نه یوازي د دې هیات بلکې د ټوله اروپا لپاره یو ارطیا بللې او غوښتنې کړې چې نړیدي د اوکرين سره ترخه امنیتي همکاري ته دوام وکړي ترڅو دغه هیات د ناتو شمولیت تر لاسکړي برېټانیا له روسیا سره د اوکرين په جګړه کې د اوکرين یو لسترو عملاتړ كون کو هوادون بلل شوی چې په پوزي برخه کې زیات مرسته کړي او روسي خبردار چې امریکا د روسیې پرزينو شرکتونو او یو چاړواکي بندیزونه لګولي د امریکا د بهرنۍ چارو وزارت وایي د روسیې پرزينو شرکتونو او یو چاړواکي ورستلهغه بندیزونه لګول شي روسیې له شمالي کوریا د اوکرين په جګړه کې بالیستیک توغندی تر لاسکړی هغه اعلانیا چې د وزارت لخو خبر شو ویل شوی چې له روسیا سره د شمالي کوریا د پوزي همکارۍ او په مخنیوي کې به هر ډول اقدامات ترسره کړي دراپرونو له مخې روسي دغه توغندی د 18 دسمبر میاشتې په دیرشمه له شمالي کوریا د اوکراین د جګړې لپاره خستي و لا ملتیا مونانازا مونډیناش په خبروږه په همدې ځای پیدا رسیدګي وخت مو بخیر